ټوخي سره د خوب نه پاسي تمام شپه په کټ کې نیغ ناست وي او چغې وهي کله یې خپې خوږېږي کله یې په سر درد وي لمونځ به ترې پوزې ته راغلې اوږدې ورکه چړته د بوډاګانو کور کې جبه چې بیا یو نوی نظم ووایم چې زه چې واپس راتلم په لاره مې دا سوچ کولو زه چې واپس راتلم په لاره مې دا سوچ کولو چې تربیت کې مې کمې څه و تا څه کړي وو تا خو حرامه روټۍ ما باندې خوړلې نه وه ستا د دیاړو ګټه و ستا د تکلیفونو ګټه خو هغه ورځ راته خو یاده ده چې تا نه بغیر زه به د مور په منې کولو خو په وره کې ناست وم چې ته دیاړۍ نه واپس راشي ما دوکان ته بوځي چې ته بسکټ راکړې اوس درنه پاپړ غواړم چې ته بسکټ راکړې اوس درنه پاپړ غواړم زه ستا په بار بار منې کولو منې کېږم نه ته چې زه ستا په بار بار منې کولو منې کېږم نه زه چې الټه پلټه څپړی پښتو کې واچوم ته یې راته سمې کې زه یې واپس بیا خطا کړم بیا په ټیغ ټیغ د ونې سر کې د کارغه په نامه چې بابا جانه د دې تورې مرغۍ څه نامه ده ته مې راجوړ کړې چې دا بچې دا بچې کارغه دی که نه زه داسې زر ځله تپوس سره بیا وکړم ته ستړی کېږي نه او ما له جوابونه راکړې لاسونه ځمکه باندې کېږدي ما په شان کړې ځان ته ته ځان لاس جوړ کړه ما ځان ته سلطان لاسونه ځمکه باندې کېږدي ما په شان کړې ځان ته ته ځان لاس جوړ کړې او ما ځان ته سلطان وګرځې یا چې دیاړۍ نه واپس راشي نو بیا چغې ووایي چې محبوب جانه محبوب جانه محبوب جانه بچې زر راشه څیزونه واخله ته چې خرڅه راوړې او زه درنه خرڅه واخلمه زه ستا په مخ باندې جنت خواږه ووینم چې به د سکول ته په شا بوتلم نو تا وبویلو چې د سړک نه به زما د بغیر نه راوړې که بچې مړ شولې نو زه به در سره مړ شم اوس چې ته وټوپېږې خلک راته وکې وایي ښځه راته وکې وایي چې دا بوډا لرې که دا بوډا لرې که در سره په هغه وخته یو زمونږ بچي د ټوخي سره د خوب نه پاسي تمام شپه په کټ کې نیغ ناست وي او چغې وهي کله یې خپې خوږېږي کله یې په سر درد وي لمونځ به ترې پوزې ته راغلې اوږدې ورکه چړته د بوډاګانو کور کې جبه که چې بیا زه چې واپس راتلم مې دا سوچ کولو چې محبوب جانه خپل بابا دې چېرته پرېښودلو چې محبوب جانه هغه اس دې چېرته پرېښودلو هغه چې تا خو بسکټ نه غوښته او پاپړ غوښتلو هغه چې تا ته په وړه ژبه خبرې خوري هغه چې تا ته به یې وویل دا کارغه دی که نه محبوب هغه پلار د اوس د بوډاګانو کور کې د کارغه ټیغ ټیغ ته یوازې ځان له پرېښودلو د کارغه ټیغ ټیغ ته چې ستا خبرې خو صفا صفا کنځل دي ستا خبرې خو صفا صفا کنځل دي تقریرونه پیغامونه دې نه بل دي ستا خبرې خو صفا صفا کنځل دي تقریرونه پیغامونه دې نه بل دي نقصان ستا دی ګټه ستا ده ته پوهېږې سجاد وایي نقصان ستا دی ګټه ستا ده ته پوهېږي زمونږ څه دی خو زمونږ خو منل دي ستا دی ګټه ستا ده ته پوهېږي زمونږ څه دي خو زمونږ خو منل دي نور څه شعرونه وایم چې هسې خوښ مې وي دا ستا غونته سړي اشفاق وایي هسې خوښ مې وي دا ستا غونته سړي چې په خوی خاصلت په شان وي ازمري او دا سوالګرې چې په ښار کې خیرات غواړي دا سوالګرې چې په ښار کې خیرات غواړي ډېر وایي ماف کا ډېر مولې د سخي او تا د کونډو مال دی خېټه کې اچولې تا وایي چرې خدای چرته هم نه بخي تا د کونډو مال د خېټه کې اچولې تا بخي چرې خدای چرته هم نه بخي لکه زرکه چې محبوبه خوله کې ورشي رقیبان ستاسو کوڅه کې